السلام علیکم ملګرو، څنګه یې؟ امید ده چې ښه به یې. ملګرو، دا نننۍ ویډیو چې زموږ سره ډېره زیاته اهمه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته ښایم چې د فیسبوک چې کوم اکټیو سټیټس چې کوم ډاټ دی هغه مونږ د فیسبوک د آی ډي نه څنګه ختمولی شو. نو راځئ زموږ سره فیسبوک ته او بیا په فیسبوک کې پروفایل ته ځو چې زه تاسو ته ډاټ وښیم. نو په دغه 3 لاینز باندې به کلیک کوئ، بیا په پروفایل باندې کلیک کوئ. یا زما سره آی ډي ده، ما نیم چینج کړی دی، دا به اوس بدل ښیم. دلته کې به زه تاسو ته ډاټ ښیم چې مونږ کوم یو ډاټ ختمول غواړو. نو دا ډاټ دی د زما فری پروفایل پکچر خواته چې کوم دا ډاټس دی دا تاسو دا لیدی شئ. دا مونږ ختمول غواړو. دا ډاټس ولې؟ نو دا ډاټس ځکه وي چې دا کله تاسو آنلاین یې نو دا ډاټ به تاسو ته شو کېږي، چې کله تاسو آفلاین شئ یعنې ډیټا کنیکشن ختم شي نو دا چې نو دا بیا لکه نه شو کېږي. نو مونږ غواړو چې دا کوم ډاټس چې نو که دا مونږ کله آنلاین یو او که نه یو آنلاین نو دا چې نو دا نور خلکو ته نه شو کېږي. نو زه د موبایل د فیسبوک سیټینګ ده، فیسبوک سیټینګ کې دلته کې لږ کاته چې تاسو راشئ نو بیا دلته کې لیکلی دی سیټینګ اینډ پرایوسي. په دې باندې چې کله کلیک کوئ نو تاسو ته دلته کې کاته نور آپشن راوړئ. تاسو ته صحیح طریقه ښیم. دا چې کله سیټینګ اینډ پرایوسي په دغه ډاټ باندې کلیک کوئ نو دلته کې به تاسو ته راوړئ چې سیټینګز د فیسبوک چې کوم مین سیټینګ دی هغه به تاسو ته راوړئ. صحیح ده. کار مونږ د فیسبوک چې کوم مین سیټینګ دی هغې ته مونږ راورسېږو. په دې سیټینګ کې چې نو تاسو خپل پروفایل نیم چې نو چینج کولی شئ، پاسورډ پرې لګولی شئ، پاسورډ د فیسبوک چینج کولی شئ، دا هم لګولی شئ. او بیا چې نو مونږ چې نو اصل مقصد دا نه و، خو دا ما تاسو ته هسې سیواګړې انفارمیشن درکړو. اوس دلته کې لیکلی دی کته اکټیو سټیټس. زموږ چې کوم مین ټاپک دی هغه دی اکټیو سټیټس. کوم ډاټ چې نو ختمول غواړي نو هغه دا دی اکټیو سټیټس آپشن چې نو دا چې نو دا آن دی، دا چې نو دا مونږ سیمپل بند کړو، آپ به یې کړو. دې باندې چې کله مونږ کلیک کړو نو دا چې نو دا به ټرن آف شي. دا چې کله مونږ آپ کړو نو چې اوس مونږ خپل آی ډي ته لاړ شو، واپس آی ډي ته واپس ځو چې کوم هغه ډاټ آپشن و چې هغه غایب شوی دی که نه د هغه ځای نه، ځکه چې دا آپشن مونږ آپ کړو نو په کار و چې اوس هغه ډاټ آپشن چې نو هغه ختم شوی وي. نو دا تاسو لیدی شئ پروفایل پکچر خواته چې نو هغه دغلته کې ډاټ چې نه ختم شو، یعنې اوس به مونږ بل چاته نه شو کېږو چې دا کس یا آنلاین دی یا آفلاین دی، لکه چاته پته نه لګي چې دا دې وخت کې آنلاین دی یا نه دی. نو ملګرو که ویډیو خوښه شوه نو زما د فیسبوک پیج چې نو هغه انور ټیپس اینډ ټریکس هغه فالو کړئ او ورسره دا ویډیو که خوښ شوه نو دا ورسره لایک کړئ. ډېره ډېره مهرباني.